خپله په ویر شوله پتلو کې سلګو ونیوله خپله په ویر شوله پتلو کې سلګو ونیوله ما ته تمامه شپه لګیا وه چې خفه نه شې ته خپله په ویر شوله پتلو کې سلګو ونیوله ما ته تمامه شپه لګیا وه چې خفه نه شې ته ما نه یې اوس هم تلو کې دا خبره نه هېرېږي سلګو نیولې وه سا وه چې خفه نه شې ته او د غزل داد کې یې ګلاب راکړه ویې ویل هلته محفل کې خو دنیا وه چې خفه نه شې ته پښتانه خو به بیا ټول جنت ته درومي پښتانه خو به بیا ټول جنت ته درومي که جنت په قربانۍ شي یا په قام شي مال دولت چې ورسره وي نو مسرور وي چې غربت ور باندې زور شي نو انعام شي په شمار یو څو کسه دي پاتې د لوستو کتابه بند په تاخونو کې ته زوړ شوې د پښتو کتابه زما د شپې مشغوله سوي خو بس دغه وي چې یو مات بنګړی ورسره خوا کې یو څو کتابه هغه له به دعا شوې ځکه زړه نه به مې نه وې هغه له به دعا شوې ځکه زړه نه به مې نه وې ما که به هر څومره هم هیرې ورپسې وکړې انامه خفه نه شي خو کیسه کې دې هم نه دی د زړه اسمان دې هسې دروازې ورپسې وکړې سم ښایسته دی مزیدار را سره پروت دی ستا د غاړې هغه هار را سره پروت دی راشه یو څه هسې نه ځان پې پانسي کم ستا د زلفو نه یو تار را سره پروت دی